أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان وقال الملك أول باتشا إني أرى يقنا زينا بخوك سبع بقرات وغوغان سمان سرب يأكله يأكلهن خردلر سبع عجاف و وتغاغاني و سبع سنبلات خضر او و وګښنه دي و اخر يا بيصات او نور وتوګدي يا ايها الملأ يا زمادر باريان او سرداران او فطوني خبر راکې ما تفيرو يا يا زمادر خد تعبير مبارکي كونته کچري ته سول رؤيا د خوبونو د پاره تعبيرون تعبير بيان اونکي مطلب رايستنکي قالو ولدي ازغات واحلام دا خو پریشانه كونکي خوبون خوبونه دي وما نحن او نيو بتحويل الاحلام وتعبير ده خوب بعالمين پوها او خبر وقال الذي اول حقیقس نجا منهما سنجات من دلو داغ دوارونا بعد أمة او رايات سودة يوسف عليه السلام دير زمان پس وي انا زب خبر كم تاسل ربي تأويله پتعبير ده خوب باني فارسلون پس يوسف يوسف عليه علیہ السلام أيها الصديق و رشتین سريا افتینا خبر راک في سبع بقرات سیمال فأغبار بارا دا داغ سربو او غٹو غاگانو کے یا اکلو لرا سبع عجاف ووچ غاگانی و سبع او ووقش وو ندي و يابسات بسات او زین نور وچ دی أرجع الى الناس شاید چیزا واپس لارشا مخلکو تا لعلهم یعلمون داری رپار چی قالوا فرما يوسف عليه السلام تزرعون تاسو بكركر وندكوي فصل بكوي سبع سنين وكال دابا پر بسي مسلسل فما حصدتم بس تاسو وربي كتكي فذروه بريد يغيل في سنبوله داغي ببنبل أو بابوكي إلا قليلا مما تأكلون مگر لك داغي نتش خري ثم يأتي من بعد ذلك بأبراشور ورستر سبع شداد وكلون السخ قاحت ولا ياكل نخرب دي ما هغه سقدم تم چي تاسو جمع کړې دي له هنر دي د پاره الا مگر قليلا دیركم مما دهغه سنت احصنون چي تاسو دا تخم ده پاره جمع کوي ثم ياتي من بعد ذلك بيا براش ورسره دينا عام يوكل فيه يغاث الناس پدې کې بخبارانو نکېږي بخل کو باندې وفييه يصرون او پدې کې بده انګور نه چو انګور نه چوړي يعني پدې کې بخچ دي نو هغه شربتون او دغه بچی دې نوغه واستراکیږي وقاله الملك اني ارى سبع بقرات سمان مخياته نو کې د یوسف علی السلام دغه دوه ملګرو ذکر وشو چې هغه خو بریدو یوسف علی السلام متتابیر بیان کوي چې تاسو د خوب دا تعبیر دي او پاره کې د یو جده نوغه نجات بیا مونږ د وبد شو او یو هغه په سولې باندې وخی دی ول شو پانسی کړل شي نو یوسف علیہ الصلات والسلام په جیل کې پادشو ډېر زمانه بیا د اغا وخو چې کوم بادشاه ولید ابن ریان جدي دغه خوب ولیدو دغه زمانه چې کوم د مصر بادشاه خوب ولید او دغه خوب لدل د یوسف علیہ الصلات والسلام د جېلنه د خلاصې دوه ذریاو سبب جوړ شو نو بچا خوب ولیدو نو چیکاله خوب ولیدو بیا په سحر لاغه خوب خپل وزیران او خپل کاهنان او جسومره عاملي و هغه ټول راځه مکرله او هغه ته دا خوب بیان نو وی وقال الملك الاوي ويل 48 سو کال ورستو د مصر بچا خپل درباریان ته وی اني ارى سبع بقرات يخننذب خوب کینما و وگان سیمان چتازا او غټه او سربي غو اغاني دي ياكله النسبع عجاب خري و... دي غاغان لره و و چې غاغان و سبع سنبلات خضرن واخر يابس او وښ نه وګي او ونور تي د نوغه وشت او بیا غو ته وې افتوني په رؤيا ان كنتم لرؤيا تعبرون اذا ماره دي خوب تعبير ما ته بيان کړي که تاسو د خوب تعبير رايستون کی با سچا چې دا خوب بيان کو چې ما خوب لیدل ده او په خوب کې مې وغه غاګانې لیدل چې هغه سربي غاګانې دي تازه غټي غاګانې دي او وغه غاګانې نوري وچدي نو دا وچي غاګانې لګي او دا سربي غاګانې خوري او, او و مشنوګلې دي یو وجه ده, ده نو هغه وچوګي د دې خوب تعبیر تدین وغه سپکان د دې خوب تعبیر اغه مال راکې خپل ټول په هان او مشران جده نو غیره وونک او دا تعبیر د خوب تدین دا یو مخه تکې خوند چمه له اوس د دې تعبیر هغه او بس نو هغه با چها چې کوم دربارا درباریان او کوم سرداران او کوم وزیران وو. نو غوي اضاث احلام د دا خو پریشانه کون کی خوبونه د دا خو اسی بس پریشانه خوبونه دي اسی یو وهمي غن ته کې خوب دي پریشان قسم خیالات دي لہذا دا حقیقت کی داسي خبره نشته هغه کله هغه ته وته لګی رسته د بچا تا د خوب تعبیر ده نو و ما نحنو بتاویل الاحلام بعالمين او موږ ته یو کدا خوب می موږ ته د دې تعبیر علم نشته دا خو یو علم ده جدا او موږ په دې باندې پوېږو چې و څه مطلب ده چې وښنه او تازه غوغانې غټې غوغانې د ووتې غوغانې د وښنه وګې ده ووتې د وښه وګې نو موږ د دې په تعبیر باندې پوېږو موږ ته د دې علم چې دین وغنيشت بچا پریشان دي حیران دي د خوب تذکره دې دین وکه دې لا صاقې ته خبر مې راغ هغه کاس پرونچی نجات مونډلېو پرونی سبا کتير شو ځایا وارد وو کسانو کې او د جیل نه بچو او د بادشاہ ساقې جوړ شو بادشاہ له شراب جوړول نو هغه ته یوسف علی السلام راځي یوسف علی السلام ته راځي چې آها تاسو خوب په جیل کې دیدنه هغه یو ځوانو د خوب تعبیر رايستون کو ډیر قابلیت او سړ او منلې د خوب تعبیر رايستل او هغه خوب دیدنه هغه استا شوی ده نو فورن یې وې وقال الذي نجا منهما اوه الهغکاستی نجات مند له او ذات شو دغه دوا کسانونه و ذکر بعد امه او یاد شو د یوسف علیہ السلام ډیره مودپس وی انا انبئکم بتاویله فارسی وی زبتا سره دی خوب تعبیر روبسم وبستا سره دی نو هغه ماولې گی جیل جیل ته مولې گی په جیل کې دا سې دی نو هغه یوزوان دی او هغه د خوب په تعبیر باندې خپو هدی او پوئګی نو لہازه ک تاسو ما ته اجازه ورکړئ اول ته زه لا غسر ملاقات وکم نو هغه به ما ته ردی تعبیر د دی دین نو هغه به اوسه بادشاہ او ته زلارش بادشاہ ولي کوس ګوره قران کریم د چونکه د قشو کې داب نه دی د دې وجنه د هر کسې نه یو خاص مقصد دې نو هغه بیانې دا اوس نه ذکر کړ چې اره بادشاہ ته اجازه تو کو عزت لاړ شو اربه راکه په یوسف علی السلام او سلام بس یو جیل تراغه دا دا کیسه به نه ذکر کړی او بس د دې دینه هغه اجازه غتلې و ما وریږي بادشاہ دې دینه هغه ولې کو چې راغه یوسف علی السلام تکینس یوسف علی السلام سره ملاقات وکاو او بیا یوسف علی السلام ته وی یوسف او ایها الصدیق افتنا فی سبع بقرات ای یوسف ائریشتنی سړیا مونږ ته خبر راکه دا و وغاغانو په بارګی جسر بی دی خوري دی لره ووت واغنی وښنه وګید ووت دینه هغه ووت وګی واز د دومره مو د پاستاره نو د یوسف علی السلام اخلاق او تګوري چی یوسف علی السلام او سلام وتا تعبیرهم خیر او ور سره ور سره تدبیر ورتهوم خیر چګوره دایي خوب تعبیر او دا دا دی او د تدبیر دی تاسو به دا کار کوئ تاسو به په فائدې کیه کومه زمونږ به شان دي سره امنګ او ته چې خدای مسلمان یو کار مې د باندې راغله مردې چې بچا ته مميات کې وګورسته د وږي نما دوه وخت د نوبجیل <سؤال> کې بیگونات تیر کو واست راغله ستاسو ضرورت ته نو وس راغله ما ته وی چې دې خوب تعبیر راو بس زمړه تلې ونی یا په مم شرایط کې خدل لیکن یوسف علی السلام نبی دی او د نبی اخلاق د دې د 1 نمبر درجه یوسف علی السلام متدا نه چې وس ترایت شو وس راغله زمخه والا دومره مودته راده ستان زهیروم او وسعت ذرایتم لا یوسف وتفورا جدین وغا تعبیر بیانی سنجو ته د خوب بیان کو او دور ته دا وی لعلی ارجع الى الناس لعلم یعلمون وشایعه یزوا واپس لاشم د خوب د تعبیر غوته بیان کوم په حقیقت باندې غو پوښ یوسف علی السلام ورته فرمای تزراعون سبع سنین د ابا تصبوا وکل مسلسل جدین وغا کر کرون دک وفسدون خ برابر او هميشه فستونو وجيده نوغتاسو کوي وکاله په تاسو باندې خج دي نوغه بهترين کالونه او تاسو باندې کې دي نو خف فصل کوي دا وسربې غوګارېش بیاوت دوي فما حصدتم فذروه في سنبله پس کوم فصل چي تاسو کټ کې بده وکاله مثلا د لو وخراغه ترېشل وخراغه او د غشانته دا, غشانت دا فصل کټای وخرغه نو دا کوم فصل جتا سو کټ کو مثلا غنم دی جوار دی یا بل څه غلا نو هغه جده نو هغه پاره وغه کې د نه پاتیک پاره کې د نه مرو بس تی خرابیږي الا قلیل لما تاکلون مگر لګ دا غنه جستا سو بکاری د خوراک اغه استعمالوي خوراک د پاره خورې انور باقی دې نو هغه جم کوي سخيره کوي بيوت داوې دا چ ثمه یاتی من بعد ذالک سبع شداد د دی وکلونه پس به وکاله ج دین و غنور رازی دا کم وکاله چې په تاسو باندې دیر خلی بهترین د فصلونو تیر شول د دین پس به وکاله نور رازی چې هغه به سخت کالونه د قحط کالونه وي بارانونه بنه کیږي فصلونه بنه کیږي نو دا به چې دین و اردا وچ کلونه وچ و غاګانی به د دې مطلب داش یا کلما قدمتم لهن او دی بخری هغه سره لریتا سود مخې د پار جمع کړي دي یانې دا ووچ کالونه د قات تعجب دي کې بتا سو اغه سربو او داغه خو کالونه اغه فصل جدي نو اغه بزانه راخله اوغه بخوري او بتا زانه جمع کړي دا جدي د نو اغه یوسف علی السلام ای الا خلیل مما تحسنون مگر لک چې کم تاسو د توخم د پار ساتي د غرزان سر ساتي باقی جدي نو غنور دغه طریقه او تعبیر ورته و بیان کو او تدبیری ورته هم بیان کو چې ګوره وکاله بدل خفسنه نو بس تاسو کیږي دی ووکاله نه نو بس بیا به تاسو باندې وکاله نو راځي بد قحط کلوني لہذا په دی اولنو وکارونو چې کم فصل کیږي نو تاسو هغه فصل ټول مخرب وای بلکې چې سمره تاسو خړائشي داغه په مقدار ته کولاوای او باقی پاغي کسړو کې پاغي کوسړو کې او دغه چاندي پاغي بمبالو کې پاګي کې دېنه هغه برقرر پاتې کېږي د سم وای دغه جمکود دا بس تاسو بد قحط په دی وکاله کې دېنه هغه په کار راځي او ګوره سمره بهترین خوب ته ګوره او سمره بهترین تعبیر چې دین وغه ولرو بس او بیا وته ده وې ثم یاتی من بعد ذلک عام فيه یغاث الناس وفيه یاسل او بیا بل دي وو کلون نفس دین وغه یو کال بلشی چې باغی کې بتاسو خج دین و بارانون وبوش او باغی کې بخه انګور دین وغه او شی و تاسو به د انګور دین وغه نه چوڑوي ودغین به شراب جوړوي نو دا یوسف علیہ السلام متتعبير بیان کو تدبیری ورته وخه چې ګوره بدیش د دې طریقې باندې به تاسو عمل وکای دا به د دین و اغستاس او پکار اغ اغ راش او بیا هغه ته وي وسی دین و اغتلاش دا سړی ته دین و غراغه او پښاتہ دې دین و غي خوب بیان کو تعبیر چې سې به داسې داسې واقع نه او د دې کار دې دین و اغوس او هغه جده نو ماته دا تعبیر هغه بیان کو با چا چې د خوب دا تعبیر واوریدو حیرانه شو چې دومره با کماله سره او دومره جده نو هغه د لوی درجه سره چې هغه دومره بهترین تدبیر تعبیر راو با سودا هغه تعبیر سرسره تدبیر مخو چې چل وکوي کله مو خو بدینه پوی د چمن برې د قادسنګ مقابله کو وې دا سره بجیل کې سکه وې دا جده نو هغه راو با سې د بجیل کې ستناست بیا اخو د یوسف علی السلام د ریهای د پاره حکم جاری کې چې لاړ چې یوسف علی السلام رازاد کړي نو دا او دا غی تعبیر سرد تدبیر نو یوسف السلام بیان وقال الملك والبادشاء اني ارى سبع بقرات يقينا زين بخوب كي سمان سرب ياكلهن تخري دل سبع عجاف وواغان تشوتني والسبع سنب وسبع سنبلات او و, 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 و و اخر يا بي سعد او نور وجه وغلي يا ايها الملوا يا جماعه دربار يانو ته سرداران افتونې خبر راکې ماتفرو يا يا جماعه د خوب د تعبیر مبارکي انه کو تم للرؤيا تعبرون کچری تاسو د خوب د تعبیر رئیس تون کیاله دی اول اصغاث احلم د پریشان غند خیالات معلومي گي. دا پریشان کوونکې خوبونه دي غډوډ خوبونه دي و ما نحنو بتعويل الاحلام او منګه په تعبیر د خوبونو باندې بي عالمين پهها وقال الذي هو الحق كس مِنْهُمَا سنجات من دلو دا بعد أُمَّةٍ او رايات سودة دير مُدَبَسْ پس انا انبئوكم زبا خبر در كم تاسو تبتا تعبير فارسلون مال رجل تا جدی ولګو د ایرغه یوسف علی السلام تکیناسو وی یوسف ای یوسف علی السلام ایها صدیق او رشتنی سړیا افتینا خبر راکمن تفیس سابع بقرات دا وو غاګانو په بارکه سیمانن چې سربې او تازه غاګانې یاکولهن خردی لرا و و و و و و و سبع عیاف وو وت غاګانی او سبع سنبلات او وګدیشنا خضرنشنا او خره یا به سات او وګی دی وچ لعلی ارجع ال الناس شاید ځو واپس لاړ شم خپل کوتا لعله یعلمون دیره پارش دی شي قال او السلام تزرعون تاسو بکر کر وندك وی سبع سنینا وکال دابا مسلسل پر لپسې فما حصدتم پس تاسو فصل فذروه پس پرې في لرا في فی سنبله داغه پاغه بمبلو کې او الا قليلا مگر لغون دی مما نتأكلون تاسو خري ثم ياتي من بعد ذلك بیا براشی ور سبعون سبع شداد وكلنا سخ او د قحط یا دغه زاخيري لره ما هغه قدمتم چې تاسو جمع کړی دي له نن دغه ووکلونو د پاره الا قليلا مما تحسنون مگر لکه هغه چې تاسو له تخند پاره راو باسي ته ماتيم من باندې دال کې بیا براشي ورسره دینعام یو کل فيه يغاث الناس په دې کې چې بخبر اړو